السلام علیکم دوستانو، بیا هم زه عبدالله بیریا دوستاسو په درنه خدمت حاضر شوم. دوستانو نن ورځ مونږه د تاسو لپاره یو ډیره مهمه ویډیو جوړه کړې ده چې هغه مربوط ده دی چې څنګه کولی شو چې په یو مستطیلي مقتلرون کې کانال کې چې سر خلاص وي، یعنی اوپن چینل دی دوستانو، په دې کې مونږ تاسو څنګه کولی شو چې ډسچارج پیدا کوو یا هم د اوبو مقدار په یوه ثانیه کې پیدا کوو. دوستانو مخکې دې چې په دغه موضوع باندې بحث وکړو، بیا هم دوستانو کوشش وکړئ که چیرې تاسو زمونږ چینل ته نوی راغلي وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او در سره شیر هم کړئ. دوستانو روزو دغه سوال ته سوال په دې شکل سره دوستانو، تاسو دلته چې کومه درکل شوې ډیټا ده وایي دغه یو مستطیلي مکته ده سرخلاصي ماجرا، د دې دوستانو د بستر میلان در کړی دی چې یو نسبت 900 دی او همدارنګه شیزي ضریب دا هم 50 دی او د دې ډیف چې دی یا هم ژوروالی چې دی کانال یو نیم متر دی یا 1.5 متر دی او د دې بار چې دی او یا هم دغه سوري چې دی 6 متر دی. تاسو ته وایي دوستانو چې د دې تاسو ډسچارج پیدا کړئ او یا هم کیو پیدا کړئ. دوستانو د دغه سوال د حل لپاره مونږ تاسو فرمول لرو د ډسچارج لپاره چې کیو مساوي کیږي ای ضرب وی ای چې د پخپله همدغه د لونچ شوي مقطع دوستانو مساحت دی، صحیح ده؟ او وی چې د دوستانو د اوبو سرعت چې په دغه مقطع کې جریان کوي اوس څنګه کولی شو چې ای او وی پیدا کړو چې په دغه فرمول کې واچو چې موږ تاسو ته د کیو او یا هم د اوبو مقدار په لاس راشي. نو دوستانو د وی لپاره دغه فرمول لرو، کله چې شیزي ضریب راکړل شوی وي او بخه کانستانت یا ضریب راکړل شوی نو بیا چې کله سرعت پیدا کوو د دې فرمول څخه استفاده کوو چې وی مساوي کیږي سی ضرب ایم ضرب ای دغه دواړه جذر لاندې ایم چې دوستانو دغه هایدرولیکي شعاع ده چې دغه موږ تاسو د سپیدا کوو چې دغه د مقطع مساحت راخلو په لونچوي محیط باندې تقسیمو. موږ تاسو ته دوستانو د ایم قیمت په لوسر سي او یا هم د هایدرولیکي شعاع قیمت په لوسر سي آی چې دوستانو یا ایم تلیکیږي میلان د کانال قیمت شته ده هغه موږ تاسو ته راکړی ده او دغه مساحت چې دوستانو د سپیدا کوو چې همدغه بی یا سور ضرب ډی دغه جګوالی د کانال چې دی د دې څخه پیدا کیږي، سمه ده؟ اوس دوستانو اول راځو چې هایدرولیکي شعاع پیدا کړو او د هایدرولیکي شعاع د پیدا کولو لپاره موږ تاسو مجبور یو چې د مقطع مساحت پیدا کړو او لونچ شوی محیط پیدا کړو. نو دوستانو راځو د مقطع مساحت ته مستطیلي مقطع دوستانو همدغه سور ضرب ارتفاع کوو، یعنی بی ضرب ډی دا چې کله سره ضرب شي دوستانو یعنی 6 متره ضرب 1.5 متر دا کیږي 9 متر مربع دوستانو، سمه ده؟ یعنی د دغې مقطع مساحت چې دوستانو 9 متر مربع شولو. اوس راځو دوستانو د دې لونچ شوی محیط پیدا کړو دغې مقطع دوستانو. لونچ شوی محیط چې ده دغه برخه ده دغه برخه ده او بل دغه برخه ده دغه درې برخې دي، سمه ده؟ یعنی په مستطیلي مقطع کې چې کله موږ تاسو دوستانو لونچ شوی محیط پیدا کوو دوه چنده دغه دوه کیږو، یعنی دوه ضرب ډی او جمع بی کوو یا بی جمع دوه ډی دغه فرمول څخه استفاده کوو، سمه ده؟ نو فرمول دغه د پی یا پیرامیټر چې دوستانو بی جمع دوه ډی دوه ډی په دې خاطر باندې چې یو ډی دغه دوستانو بل دغه ده، سمه ده؟ او بی چې ده دغه برخه ده، یعنی بی جمع دوه ډی ها دوستانو بی چې ده 6 متره ده او جمع په خپل خال دویم په خپل خال ډی چې ده 1.5 متر ده، سمه ده؟ دلته ګوره تاسو ته په شکل کې درکړی ده. نو دا چې کله دوستان تاسو محاسبه کړئ نو پی هم 9 متره کیږي. اوس دوستانو راځو هایدرولیکي شعاع پیدا کوو، دا په دې خاطر دوستانو چې دغه ځای کې په دغه فرمول کې ضرورت دی وی لپاره سی ایم لرو آی ایم لرو خو ایم پیدا کوو. نو دوستانو موږ تاسو ایم پیدا کړل پی ایم پیدا کړل دا مستقیمه نه راخلو دلته وځو کو ای پر پی باندې، سمه ده؟ ای پر پی باندې. نو دوستانو ای چې ده 9 متر مربع دی او پی هم
نه متر ده د چکل دوستانو تقسیم کړی شي نو یو متر کې هایدرولیکي شو اندازه چې دوستانو یو متر ده اوس راځم غو تاسو دوستانو اول سرعت پیدا کوو وی مسوي کیږي سی ضرب ایم ضرب آی دغه جذر لون دوستانو سمه ده او سی چې دوستانو 50 ده د شیزی کانسټانټ ده یا ثابت ده او ایم چې دوستانو دغه یو ده یا هایدرولیکي شو او آی چې دوستانو دلته موږ تاسو ته راکړل شوی ده یو په نسبت 900 ده سمه ده نو دغه قیمت هم زه کوو دوستان دلته یو نسبت 900 نو دا چې کله دوستانو تاسو محاسبه کړئ دلته چې دوستانو 50 په خپل خل دغه یو پر دیرش کېږي سیپر له سیپر سره خلاص نو 15/3 دغه دوستانو سرعت شولو اوس ایمو هم پیدا کړی دلته 9 متر مربع دی اوس هم دغه قیمت په دغه فرمول کې وزه کوو چې کیو مسوي کېږي ای ضرب وی ایم پیدا کړی دی او ویما پیدا کړی دی دغه دواړه سره ضرب موږ تاسو ته به ډسچارج کولای شو یا هم دی وبو مقدار په وسنه کې نو فرمول دی چې کیو مسوي کېږي ای ضرب وی ای چې دوستانو 9 متر مربع ده او ویم پیدا کړل دغه د 15/3 ده سمه دوستانو نو دلته دوستانو اختصاری یو ور درې او درې ور درې نه خنو درې 15 کې 15 متر مکعب پر سیکنډ کې نو موږ تاسو دوستانو ډسچارج پیدا کړلو چې دغه مکتی څخه په یو ثانیه کې دوستانو 15 متر مکعب او بو جریان کوي دوستانو دا و د نن ورځ زمونږه ټرافیک کچا ته کومه پوښتنه وي دغه ټرافیک مربوط نو تاسو دوستانو کمنټ کې ولي کې ان شاء الله موږ تاسو ته جواب وایو دوستانو تر بلې ویډیو جوړولو فورې چې زه عبد الله بیریا دوستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغه مپلو به هم کې خدای سپارم د خدای په امان.